په یو غوښتنه بیا مشرانم دلګي مشرانو تاسو نن کوم دغه خبر ضرور را سره ومني چې د هر چا متعلق کم یتیمان دي داسې وکي چې کوم خانان مو ملګری دي یا مو خاص ملګری دي هر یتیم په چا باندې تقسیم کوي پلان کیا د پلان کې یتیم دي تاسو درې واړه تربیتونه به کوي علمی فرهنگی تربیتی او مالی به کوي خیر د کلګ وی کډوري د پی باندې تقسیم کوي زکه تاسو ټول نه سي کولای ته چې په موټر کې کینې هغه یتیم دی لیا د ونوزی او هغه کند دی لیا د ونوزی د مور دی لیا د ونوزی زکه وي صح په دې خو به کیږي ملت هم خو به کیږي او دا غت به پاننی پاتې سي نو الله هم خو به کیږي یتیمان چې لیدل په موټر کې تیرېدلې او دې پسند چې دا د پلانکي موړي سې زو شهید شوی ورته راکته سې په سر یې لاس تیر کا الله به خوشاله کیږي خیر د علما او مجاهدینو د یتیمانو په حق کې ډېر کوشش وکړي چې هغه مو یاد ونه وځي الله هم به خوشاله کیږي ملت هم خوشاله کیږي مور و پلار هم خوشاله کیږي د هغوی به علمي و فرهنګي ټول هغه تربیتونه هم سوي خدای نه کرده چې بیا څوک ونه وایي چې بې د پلانکي مجاهد زوی بې لارې سوی و بې تعلیمه سوی و او داسې و لباس کې وګرځېږي چې د تا داسې واسکټ و کالي وي او د هغه شکېدلی واسکټ وي شکېدلی کالي وي د الله په خاطر باندې چې له یادم ونه وځي دا یو ډېر لوی مسؤلیت ته دا دومره وخت وچې و خو مونږ روان ولو اوس مونږ الله امتحان کې واچولو رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين.